په مجمع کې اکثری تعداد هغه زمونږ د ځوانانو ورونو دی. هغه ورونه چې هغه د ځوانۍ په عمر کې دي د امت د راروان وخت سرمایه ده. ځوانانو ورونو خصوصي یو پیغام هغه دا دی چې نن وخت یهود او نسوارا او غیر او غیار چې څومره دي هغه زمونږ او ستاسو د ځوان نسل نوجوان طبقه ځوان کل ینګ طبقه په دې پسې لګېدلې ده. تاسو وګورئ ډمان چې اخلي دا په ځوانانو کې اخلي. سپینګیرو کې ډمان نه قبلېږي. چې کله سپینګیری شي او ډمي نو هغه بیا هغه واپس شي، هغه بیا داسې حال ته راورسي چې هغه خیر او خیرات غواړي. معززو، د امت د بیلارې کولو دپاره نن سبا هغوی د دې انټرنیټ په ذریعه، د موبایل په ذریعه، د فیسبوک په ذریعه باندې ځوانان گمراه کوي. خو ځوانان والحمدلله یو اسلامي تاریخ لري، ځوانان مخې ته اسلامي سیرت لري. د ځوانانو تاریخ هغه ځوانان چې هغه به د اول شپې ناوې لرله خو هغوی په میدان د جنگ ته به راووتل او خپلې قربانۍ به الله ته پیش کړلې. هغوی د کفارو د کافرانو په جالونو کې نه ګیرېدل، هغوی د زنانا د خواهشاتو په جالونو کې نه ګیرېدل. نن ځوان طبقه په څومره تعداد کې وګوره، یوازې د پېښوري جړاګان، بیا د سواتی جړاګان، بیا د کوهاټ، هر ضلع مستقل جړاګان لري. دا زمونږ د امت ځوانانو، دا الکانو، دا پیدایشي سړیو، سم دم سړیو. خو په دې باندې کفارو کوشش وکړ چې راشئ، په دې کې پیسه ډېره ده، په دې کې مفاد ډېر دي، په دې کې خواهشات دي. نن ټول ځوانان دغه طرف ته روان دي. ولې مونږ په خپل کور کې په خپلو ځوانانو کنټرول نه کوو؟ که چرته مونږ خپل ځوانان کنټرول کړل او مونږ د دین زده کړه ورکړله، هماغه ځوانان به تې جوړ شي چې کوم ځوانانو د رسول الله علیه السلام سره د اول شپې ناوې پرېغوستل او جهاد ته ووتل. رسول الله علیه السلام ملګری دی حنظله رضی الله عنه، حنظله ابن ابي عامر رضی الله عنه، هغه د اول شپې واده کوي د ابن عبدالله ابن ابی ابن سلور لوري په نکاح واخیستله، جمیله د هغې نومو. چې کله ورسره شپه تېره کړله، سحر ورسره بیا میلاو شه، سحر د جهاد دپاره اعلان وشه چې حی علی الجهاد، راوزئ جهاد دپاره. جهاد ځوانان غواړي، جهاد وینه غواړي، جهاد ځواني غواړي، جهاد قرباني غواړي. حنظله رضی الله عنه ناوې پرېغوستله په سرو لاسونو، په پالنګ کې پرېغوستله، جهاد ته لاړه، په میدان کې شهید شه. زنانې رالله، خپلوانو باندې وګرځېد، سلور سړي خبر کړل چې تاسو خبر شئ، زما خاوند بیګا ما سره جمع کړې ده، ما سره میلاو شوی دی. هغوی ورته وایي دا ولې؟ وایي ما خوب ولیده چې اسمان وشلېده او حنظله پکې بره لاړه. ما ته تعبیر دا راځي چې حنظله شهید کېږي، او ما سره شپه تېره کړې ده، که مې بچه پیدا شه دا به د حنظله بچه وي. رسول الله علیه السلام مرګرو ته وایي راځئ چې شهیدان وګورو. چې کله شهیدان ګوري، په شهیدانو کې یو حنظله رضی الله عنه دی. نبی علیه السلام صحابو ته وایي مه راځئ، ملائک راغلي دي، تغسله الملائکه، د جنوب د جما په حالت کې د ناوې نه راوتی و، غسل یې نه و کړی، الله د اسمانونو ملائک راولېږل، حنظله رضی الله عنه ته غسل ورکوي. ستاسو تاریخ د قربانیو نه ډک دی ځوانانو. صحابه فرمایي چې ورلو د حنظله رضی الله عنه د سر او د ګیرې نه اوبه ساسي. ولې؟ حنظله ځوانو، حنظله الکو، حنظله نوجوانو، هغه د ځوان کل سره تعلقو. خو حنظله اسلام روزلی و، حنظله هغې مور راوړی و چې مور ته په اسلام تربیت کړی و. حنظله ځکه ناوې قربان کړه. ای د نن وخت نوجوانه، ته ولې د ګمراهۍ طرف ته روانې؟ ته دا خپله ځواني الله له ورکه،
سبعه يظلهم الله في ظله وكسان ده عرش ده سوري ده لاند بناستي نن گرمي تو گور خليره انا رواني دي اغه ده قيامت گرمي وكسان ته ده عرش سوره سايه ملاويگي يو شاب نشا في عباده الله اغه نو جوان چې ده الله په بندګي کې رالوي شي دوم يو بل نو جوان رسول الله عليه الصلاه والسلام لا انصاري صحابي رازي لور مي پیغله شوي ده کستا ضرورت چې تاله په نکاح درکم رسول الله عليه السلام ورتوي زي غوالم هغه خوشاله شو چې زما لور او د پیغمبر په کور کې عليه السلام رسول الله عليه السلام ورته فرمای ځان د پاره نه زما یو مرګره ده جلبی رضی الله عنه دا هغه د پاره غوالم په نکاح باندې هغه وای د الله رسول عليه السلام زبه د مور سره مشوره وکم کله چې زنانه له ورزي چې خزي زمونږ لور رسول الله عليه السلام غواړي خزي وای نعم وقرة عين استرجمي يا خشولي چې محمد رسول الله عليه السلام زما لور غواړي وای نه ځان د پاره نه غواړي جلبیب خزي وای د جنې مور وای جلبیب هغه د رنګه تور غټي غټي شونډي په مدینه کې فقیر او غریب قوم او نسل کمزور قوم او قبیله نشته ده او په مدینه کې په سادهګۍ مشهور ده زما لور خو فلان کې غوښتلې وه اوس به مې دا لور د یو تور د رنګه تور غټو شونډو والا فقیر غریب سره نکاح کوي مور او پلار ښځه او خاوند دا خبرې کوي ځوانه ده پیغله ده هغې هم خواهشات لرن د هغې هم په زړه ارمانونه اواز ورته کوي ای زما مور او پلاره علی من تردون امره د چا په حکم کې خبرې کوئ جلبیب ته مه ګورئ تور ته مه ګورئ غټو شونډو ته مه ګورئ غریبۍ ته مه ګورئ محمد رسول الله علیه السلام غواړي هغه ته وګورئ دا د هغه وخت پیغلې وې ولې د رسول الله سنت راغې قول راغې زما د ځواني قربان شي هره زنانه دا غواړي چې ښه خاوند ولرم خاوند به توري غریب بی ساده بی غټی غټی شونډی بی انتهایی ډیر زیات تور والی خو قبول ولې دی د محمد رسول الله وینا راله رسول الله له راضي ده پلار علیه السلام د الله رسول علیه السلام لور زما ستا په اختیار کې ده چې چاله ورکه رسول الله دعا کوي علیه السلام یا الله اللهم صب علیها الخير صب ولا تجعل عيشها كدا یا الله خیرونه په دې زنانه راواړوه ژوند دې د غریبۍ نه بچ کا مارکه شروع شوله اعلان حی علی الجهاد شابه جهاد ته راوځئ حنز جلبیب رضی الله عنه ناوې پرې غوسته زلمی و نوجوان و خو اسلام روزلی و اسلام وله تربیت کړی و هغه ته پته وه چې دا توره ږیره ټول عمر نه وي دا بیا سپینېږي هغه ته پته وه چې دا ځواني ټول عمر نه وي بیا سړی په کټ پروت وي غټه واړې دواړه په کټ کې کېږي راشه ځواني الله له ورکه جهاد ته لاړ مارکه وشوه جنګ و شهیدان وشو رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته فرمایي من تفقدون څوک دنه ورک دی ستا څوک شهید دی زما د تره زوی ستا زما رور زما پلار زما فلان کې زما زوی رسول الله علیه السلام فرمای ولکنی افقد جلبیبا ما نه جلبیب ورک دی جلبیب څوک نه لري قوم نشته څوک نه یادی پلار نشته څوک نه یادی خپلوان نشته دی چې لاړه و کسان کافران د هغه په څنګ کې مردار پراته و وای قتلهم وقتلوه اولی و کافران وجلی دی پس د هغه نه کم کافر دی شهید کړی دی رسول الله علیه السلام جلبیب را اوچت کا سر ولا پلاس او غیق کی واچو او وی ویل جلبیب مندی و انا منه جلبیب زما دے کسوک نلری او زد جلبیبی ما کسوک نلری صحابه کرام فرمائی قبر تیاری دا او ایخ پلوی جلبیب سو خوش قسمتو لیس له سریر الا ساعد النبی دا جلبیب دا پار تخت نو کٹ نو د جنازه د دې خوش قسمت د پاره کټ د رسول الله غیګه او لاسونه جوړ شو
تر قبر پوری در رسول الله په غیګه کې پروت رسول الله علیه السلام وی چې کله په جنازه کوله یو دعا یې دا وکړله اللهم یا الله ته گواشه ز محمد رسول الله علیه السلام د جلابیب د شهادت گواهی ورکوم یا الله ته د شهادت گواه وسیګه ځوانانو پرې دې ګیمونه پرې دې فیسبوکونه راوزی د دعوت میدان ګرم کوي ته وهل برداشت کولی شي د نبی طریقه هغه ژوندی کا سنتو باندې عمل وکه ته تکلیف وړلی شي ته قیام کولی شي ته نفلي روجې نیولی شي دویم پیغام خپلو خویندو ته دلته زما میندې ناستې دي او زما خویندې دي زما بچی ونونه ناستې دي دلته دا د امت نیمه حصه ده او په اخره زمانه کې دا د نیم امت نه زیاتیږي و زما میندو خویندو ستاسو یو عظیم تاریخ دی تاسو د دعوت په میدان کې قربانی اول تاسو ورکړې ده د شهادت اولنی جام په اسلام کې ښځه ذات زنانه ذات نوش کړی دی د رسول الله علیه السلام درې ملګري دی یو خاندان عمار یاسر سمیه رضی الله عنهم کافرانو رانیولي دي ګرمیو ته به یې تړلي و د عربو ګرمي بیا د ګرمۍ موسم په خاورو شګو یې سملول راښکل به وینې ترې روانې وي خاوند دغړېږي زنانه ته تکلیف دی هلته بچي ته تکلیف دی رسول الله علیه السلام چې دا منظر ګوري ورته وایي صبرا آل یاسر فإن موعدكم الجنة وده یاسر کورنۍ صبر وکئ زه محمد رسول الله علیه السلام د جنت وعده او ګرنټي درکوم په دې حالتونو کې کافرانو سمیه رضی الله عنها راونیوله ابو جهل سمله ولا چلور خانو پوری لاس او خپی ولا وتړلی او خان روانه ول خپلنی زیرا واغستله او زمنګ دا مور سمیه رضی الله عنها تخاون پوڑان دی د بچی په مخ کې هغه په اندام خاص اندام عورت باندې اوله روح پرواز وک الله لاله رسول الله علیه السلام فرمای اول شهیده فی الاسلام په اسلام کې د شهادت جام اول زنانه نوشک اے زنانو دا قربانی خو ورکه چې بچی دین ته کېنوي دا قربانی خو ته ورکول شي چې خاون ته وي د جمع پابند وسېګه ستا خو ډیر فرمایشونه مانی چې ته په نیمه شپه وته ځان اخوا دیخوا او په جړا کې په نیمه شپه ته د پلار کره بوزي خو ته وته ووایه چې خاونده دا ګیره پرېده خاونده د فرض منځ اهتمام شروع کړه ام شریک رضی الله عنها کافره زنانه و مسلمانه شوه قریشیه وه په مکه کې دعوت داسې دعوت نه و لکه موږ چې په زرګونو ناست یو دعوت هلته دعوت څه مطلب و د لا اله الا الله دعوت دا مطلب و چې ابو جهل به راځي او په ګرمو کاڼو به سملی ابو جهل به کوړې ورکوي مسلمانه شوه د کافرانو یو کور ته به پټه ورتلله د قریشو کورونو ته به دا زنانه ګرځېدله یوې ته به ویل یخورې کلمه ووایه بلې ته به ویل سدې د پاره ګرځي جنجونو د پاره ګرځي ختمونو د پاره ګرځي که د بل په کور کې چرګ لنګه شي او بچي راوړې نو ستا بورقه چې دی په سری ور روانې خو ته د دعوت د پاره لا نړلې تا د جومات او د بیان د پاره څوک راونه غوښتل دغه ام شریک چې دعوت شروع کړه د مکې کافران پې خبر شو ویني ولوی خا ته د مسلمانۍ دعوت چلې زه چې بودی زو مدینې ته خپلو مسلمانانو سره یو ځای شه لاسونه راله وتړل خپې راله وتړلې او په داسې اوښو کېنولم چې لاندې پې کپړم نه وه خوراک سکاکې وې را باندې درې ورځې بند کړه سترګو ته به مې پړقا کېدله ولې خوراک سکاک بند و زه روانه کړې وم یو ځای کې دا کافران دمه کوي زه وتړلم او د اوبو لوښي ورسره و هغه زمانه لرې کړه ولې چې دا تږې د اوبه ونڅکي وږې د خوراک ونکي پرېږده چې د ولږې او تندې نه مړه شي ولې ګناه یې دا کړې ده چې زموږ زنانه باندې ګرځي کور او کور ګرځي د لا اله الا الله دعوت چلی زه وی تړلی وم سخته ګرمي وه اور راښکته وم ولږه وه او تنده وه سترګې مې پټې شولې چې سترګې مې کلاو کړې د اسمان نه بوکه راښکته شوله لاس مې ور واچوم
وبه می وسکلی بیا بر لاړه بیا راخته شول درې زلمی وبه وسکلی او پاتې بو کمی پزان را واړوله کافران چې را پاسیدل زی چې ولیدلم بدن می تازه دی وبه می سکلی دی تازه والی را باندې ښکاری وای را ته وای چې ځان دی کلاو کړی دی او زمنګ د منګونه دی وبس کلی دی وای ما وته ویل نه داسې معامله وه اسمان نه اوبه رالل او ما وسکلی وای هغوی ویل موږ خپل لوښي ګورو که رښتیا زمنګ لوښي نه یې خوځېدلی ستا دین حق دی لوښي او منګي چې وکتل هغه ځای په ځای پراته و و اسلمو بعد ذلک دغه ټول کافران مسلمانان شو تاسو قربانۍ ورکړي دي زما میندو تاسو به کور او کور مخکې ګرځېدلی اوس هم ګرځئ خو اوس د نور څه د پاره ګرځئ اوس د ګپونو او د خبرو د پاره ګرځئ اسلام تاسو ته حیا درښودلې ده المرآ پنځه وخته مونځ کوه د خاوند تابعداري کوه د رمضان روژه نیسه جهاد در باندې نشته دی حج در باندې نشته دی غټ غټ کارونه در باندې نشته دی پنځه وخته مونځ د رمضان روژه د خاوند تابعداري د خاوند عزت خیال ساته د جنت اته دروازې دي رسول الله علیه السلام فرمایي چې کومه دې خوښه یې پې ور داخله شي د خپلو لباسونو خیال وساتو هغه جامې چې هغه نری دي هغه تنګې دي او هغه لنډې دي هغه استعمال نه کړو موږ سړیم نظر واچو چې زما کور کې زما لور څنګه لوپټه په سر یې داسې نه چې دا ماشومه ده زمونږ نوڼه ټول عمر ماشومانې دي نه غټېږي چې نه غټېږي لوپټې ورته ډبلې په سر کړو زمونږ مور عائشه رضی الله عنها ناسته ده ای زما خویندو میندو عائشه زمونږ هر کور کې زما لور شته زما خور شته خو د عائشې کردار زده که عائشه ناسته ده خور یې راله اسما بنت ابي بکر نری لوپټې په سر وه ورپاسېدله د خور د سر نه لوپټه راخکله فشقها لوپټې ته وشله وله خورې نری لوپټه مه په سره وه چې ویښته دې ښکاري غوږونه او غاړه دې پکې ښکاري بن اسرائیل ولې تباه شو زنانه بې حجابه شو د امت ولې تباه کېږي د عذاب ولې شروع دی زمونږ بازارونه کولاو د حق رمضان د لیلۃ القدر شپې به وي او زمونږ د امت خویندې میندې به بازارونو کې ناستې وي او پردو سړو به د دوی په دې معصومو لاسونو کې بنګړۍ ورچول الله وفرمایل چې زه بازارونه بندوم تاسو نه سمېږئ زه حرمین بندوم زه تاسو پسې جوماتونه بندوم مونځونه م په یاره کول چې څوک رانشي څه راته ونه وی الله داسې یاره په موږ راوستل دا زمونږ د بې حجابۍ زمونږ د بې پردګۍ نتیجه وه زمونږ ستاسو مور بیبي عائشه رضی الله عنها فرمایي نبی علیہ السلام وفات شه زما کوټه کې دفن شه بیا چې د ابوبکر وفات شه پلار میو زبه دې کوټې ته ورتلم کله برخه په سر کله نه ما به ویل ابي و زوجي یو می پلار دې بل می خاوند دې کله چې عمر وفات شه عمر زمن پرشته کې نو او عمر کومه هستی وه که زما نه رستو نبی وې رسول الله علیه السلام فرمایلی عمر به نبی وې عمر ته چې په کومه لاره روانې شیطان خبر شي الا وسلک فجا اخر شیطان به تختی دا لاره به تا ته پرېږدي خو زمونږ مور عائشه فرمایي رضی الله عنها عمر چې په دې کوټه کې روضه رسول الله کې دفن شو ما دخلت عليهم الا مشدوده علي ثيابي حياء من عمر د عمر نه به حیا راتلله بغیر د برقې دې کوټې له بیا نه ورتلمه عمر مړ دی عمر په خاورو کې پروت دی په عمر باندې رضی الله عنه څومره ګزه خاورې پرتې وې خو حیادار مور د هغه د قبر خاورې او ډیرې نه حیا لري برقه نه لري کوي زما خور او مور ولې بې حیا شو د لس روپو ساګو سبو د پاره ولې د پردي دکاندار سره خاندي د پنځوس روپو بنګړو د پاره ولې د خپل بدن د حیا دکاندار ته مخې ته کې وغو ته بنګړي ورواچي دوړلې زما د امت وی جهنميان دي یو هغه زنانا نساء کاسیات عاریات جامې به چولی جامو سره به بربنډي ولې نری دي و مسلمانانو موږ باندې عذاب د نرو جامو نه شروع دي
زما مولا په کور کې د عالم په کور کې د حاجي صاحب په کور کې د ښه سړي په کور کې ښه دینداري ده خو د لباس غم نشته دی سوچ نشته زنانو ته نه ګورو چې دا څنګه لباس اچوي بدن فټ جامې اچولې نستوڼي تنګ پینسې تنګې موږ نه ګورو چې ولوري وښځې وخورې وورندار دا دې بدن ته څنګه اچوي الله ناراضه دی دنه عذابونه راځي په دې ورځو کې وفاتونه ډېرو شو ډېر مرګري وفات شو مشران مشران زما عزتمندو مقبرو ته تلل نه سنت عمل دی نه مستحب دی کله ناکله به سړي ورزي دې دپاره تذکرکم الاخره چې قبر رایاد شي زنانو دپاره مقبرو ته تلل حرام لعن الله الزائرات القبور کما زنانه چې مقبرو لځي په هغې لعنت ورېږي هغه په قهر او عذاب او غضب اخته ده کال کې چېرته یو ځل لاړه له خیر دی چې دا قبر دې غلط نشي نور هره جمعه هره میاشت او هر اختر اختر کې منه ده مه ورځئ وفاتونه شوي دي هسې نه چې موږ مسلمانانو کره ورشو او د اختر ورځ ده ورته کینو چې پلار دې وفات شوي ولې په خلکو باندې خوشحالي په غم بدله کړو که د چا کور کې وفاتونه شوي دي او جامې نه بدلئ پاکې جامې نارینه زنانه نه اچئ او د اختر خوشحالي نه مناوئ رسول الله علیه السلام تی خفه ده دا زمونږ د خوشحالۍ ورځ ده درې ورځونه اخوا په مړي باندې غم ناروا ده که غم روا وی موږ به په محمد رسول الله علیه السلام ټول عمر جړلې هېڅکله به م پاکې جامې نه اچولې داسې غم کایناتو نه ولیدلی او نه به وویني د دې نه درون غم نشته خو غم کول په مړي باندې درې ورځونه اخوا ناروا دي مقبرو ته خپلې زنانه پرېنهدو خاص کر په دې ورځ دا د خوشحالۍ ورځ ده چا کره چې مړی شوي دي مه ورښکاره کېږي هسې مه ورښکاره کېږه ولې را رواج جوړېږي په دې نیت ته ورځې ستا به نیت بدلي خو خلک به تي دا فیدالي چې دا د دې مړي دواله راغلی دی مسلمانانو ورونو موږ منځ کې شیطان ډېر کارونه کوي د یو بل سره به م اختلافات راغلي بغزونه بی پلار د زوی سره زوی د پلار سره ورور د ورور سره گاونډي د گاونډي سره رسول الله علیه السلام فرمای هر پیر او جمعرات الله ته عملونه خیجی خود دوو کسانو عمل الله فرمای مرا وړی زه نه قبلومه اگر چې مونږ دې اگر چې روزه و اگر چې ختمونه دی حج دی عمره ده هغه دو مسلمانان چې خفه دي مرا ور دي یو بل سره خبرې نه کوي اختر د خوشحالۍ ورځ ده تا سره ظلم کړی دی تا سره بد کړی دی تا باندې زیاتې کړی دی ورشه ورسره کینه ورسره وخانده ورته خوشحاله شه الله به درنه راضي شي الله دې موږ او تاسو ته د عمل توفیق راکړي او الله رب العالمین دې موږ او تاسو نه راضي شي الله رب العالمین ته متوجه شو دعا وغواړو الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين يا رب العالمين زمغنا هنا مافك يا الله من دلت السمر ورون أخوين دينارين زنانا العزير مجمع يا الله تزمغ مغفرة نسيك تير رمضان يا الله زمغ دقنا هنا كفارة وقرزوا رب العالمين زمغ روجي دامات قدي دامات قد عبادتنا بخبل عالي دربار كي بعلا درجو قبول ومنظورك بیماران ډیر زیات دي په اخلاص دعا وکړه یا الله چې څومره بیماران دي دلته دي کورونو کې د هسپتالونو کې ټولو ته شفای کامل عاجله ورکړه یا الله دا وبا دا کرونا دا مصیبت زموږ نه اوچت کړه د کافرو دپاره یا الله د هدایت ذریعه جوړه کړه یا الله په ټوله اسلامي نړۍ کې امن راوله بالخصوص یا الله زموږ په دې ملک کې دې وطن کې امن راوله یا الله خوشحالۍ راوله یا الله نفرتونه ختم که بدم نه ختمه که یا الله د اخوت رور ولی فضا او هوا روالو زوا یا الله څومره مسلمانان چې وفات شوي دي په دې نږدې ورځو کې وفات شو که مخکې وفات شوي دي دوستان پکې وو زنانه وي نارینه وو چا والدین دي د چا ورونه دي خویندې دي بچی دي دوستان دي یا الله د ټولو یا الله مغفرت نصیب کړه زمن ملاقات سره جنت الفردوس کې وکي یا الله زمن گناهونه معاف کا یا الله دا مجمع دا حاضر مجمع چې پزړه سه حاجتونه لري یا الله تا ته حاجتونه زړونه معلوم دی لاسونه تا ته نیولې دي د خپل خزانو نه یا الله زمن د ټولو ټول حاجتونه پوره کا